دام یو شعر دی کسام تاسی باری دلی خو دنن ورځی د حالاتو سره وای چې پښتنو بیری دی بیجه خدای بیا می پر وطن د غم ناریږي بیا د وینو پر ګدر لارې سپریږي هر شپه ژاړي لسرو سترګو سکروټي هر ورځ د ځواني مرګو جنازېږي بیا شملې سوجې زندې د شملورو بیا د پیغلو په لمنو کې لمبېږي بیا لشکري د نمرود پر خیبر ګرځي بیا په وینو لمبېدلي تا تریږي بیا ولاړ دي بېنوا په ساندو ژاړي د فلک خونخوارې سترګې ورته سریږي پښتنو بیړۍ ډوبېږي ږغ مې اوري ږغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي بیا په زړه کې د ازل موجونه اوري بیا د جنګ په نیت راغلي شین اسمان دی بیا غړومبېږي له هیبته تندرونه بیا د شپو په لړمانه کې جوړ توپان دی د ناپایه سمندر څپو اخیستي پکښې ورکه هم جاله هم جالوان دی د غني پر انګړ بیا زلزلې ګرځي بیا په ګور کې ناکراره باچا خان دی په بانډو کې یې شرنګۍ د زولنو دی بې اسري اولس ته خپل وطن زندان دی په خپل کلي کې یې کاڼي پر سر اوري نابللی میل بېګانه یې د کور خان دی پښتنو بیړۍ ډوبېږي ږغ مې اوري ږغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي پر اسمان مو شپې لنګېږي تیارې زیږي زموږ له کوره د لمر کډې دي بارېږي په کونړ کې د زخمي څپو زګیروی دی په هلمند کې جنازې دي چې بهیږي هره شپه نوی ماتم راځي په ساندو هر ورځ په لحدونو کې تیریږي تر حساب شوې ځواني مرګې جنډې تیری لا زړګۍ د فلک سور نه دی خروشېږي لا یې رنګ د مځکې نه دی اړولی لا له تورې د قسمت وینې څڅېږي پښتنو بیړۍ ډوبېږي ږغ مې اوري ږغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي لا تر کله کړو کیسې د پخوانیو لا تر څو کوو نکلونه د پیړیو لا تر کله په زړو تورو نازېږي لا به ستا یو میدانونه په لنډیو لا به ناست یو د بوډا نه کلچه خولې ته زنګوو به افسانې د مېړنیو موږ به ستا یو د ساړه ژمي اورونه نور به لیکي قصیدې د پسرلیو لا تر څو به زمانه وهي ملنډې زموږ په شاړو په جونګړو په شړیو لا به څو د بور میندو ستړي کېږي شنه اسمان ته پلوونه په زاریو پښتنو بیړۍ ډوبېږي ږغ مې اوري ږغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي لا تر څو به د تاریخ په تورو ویاړو لا تر څو به کړو نکلونه د جنګونو لا تر څو به ملالۍ وي په میوند کې له فرنګه به باج اخلي د توپونو هنګامه به د اکبر وي په کابل کې واوي لا د زورورو د پوځونو د خوشحال د تورې شرنګ به پورته کېږي د مغل زړه به وي کور د پرهارونو لا به ګرځو د خوبونو په محل کې شنه زمري به مو ډارېږي له بریتونو لا تر څو به دا نغمه د الله وي روڼې سترګې مو ګنډلي په خوبونو پښتنو بیړۍ ډوبېږي ږغ مې اوري ږغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي زه یې وینم چې تیریږي کاروانونه زه یې وینم چې شرنګېږي جرسونه کژلیچونه د زمان دي چې سمېږي اولسونه روان سوي بې پښتونه لا اوس هم تر درنې زغرې لاندې پروت دی د پیړیو پر کیسو وهي شپنګونه لا په خیال کې یې خرپېږي سپینې تورې وریادېږي د زاړه نیکه نکلونه لا به کله له درانه خوبه پاڅېږي لا به کله پی کوي اوږده مزلونه لا به کله چې ملګری د سیالانو په کاروان کې چې وویني قامونه پښتنو بیړۍ ډوبېږي ږغ مې اوري ږغ مې اوري پښتنو بیړۍ ډوبېږي خپل یو درد سره شریکم دا یو شعر دی چې ما خپلې شایستې مېرمنې ته لیکلی دی هغه شپږ کاله مخکې وفات شوې ده دا شعر مې د هغې په یاد لیکلی دی
شیرین واندی کاش کی زیو بود تراش وای ته د حسن خالق راوړي ته د استوې د سترو ګلو ته میناوی په محفل کې د پیړیو د سترو ملو ته د ګل په چیر نازکه لپاپیو تر کاکلو ته آواز وی د بلبلو ته شرنګی وی د پایلو بس یو زوای یو ته وای سر تر نوکه می ستایلای کاش کی زه یو بت تراش وای لمرمرې می تراشلای ما به ته وای ژوندې کړې د مرمرو له خیالونو سر آغاز به ستا نوم وای د آزر د هنرونو ته به رنګ د قصیدو وای ته به شرنګ وای د غزلو ستا په یاد به شرنګېدلای زیر و بم د ربابونو نکلچی به په محفل کې دا یوه سندره کړلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرې می تراشلای له کیشې به می تراشلې شایسته لکه سپوږمۍ وای تکه سپینه لکه واوره بند پر بند شایسته غوټۍ وای لکه ته چې شایسته یې بس همداسې ګلالۍ وای هر شپه خوب ته راتللای زه ملوک ته مې بدرۍ وای د هنر کیشه په لاس کې ستا پر پښو مې سا ختلی کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی یوه شپه لکه شبنمې د غونچې غېږته راغلې لکه څاڅکي د الماسې سپینو وړانګو ځلولې لکه خوب تر لیمو راغلې پر بڼو مې زنګېدلې څنګه مرغ وې زما سترګې چې پر تا به لګېدلې بس چې دواړه سره مله وای او د لمر نړۍ ته تللی کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرې مې تراشلی کاشکې شپې د سمندر ته زه او ته سره تنها وای د څپو غېږې ته تللی د موجونو تماشا وای ته مې غېږې ته لوېدلی سر تر نوکه ټوله زما وای لنری څخه ګوښه وای ټول غمونه مو تر شا وای پر سپین مخ یې تورې څوڼې نسیم ورو ورو لوبه ولای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرو مې تراشلی کاشکې مخ ته غوړېدلي سره ګلونه د بېجا وای د وحشي ګلو پر څانګو یرغلونه د بورا وای په ګلونو کې روانه لکه زرکه د صحرا وای ستا پر شروع شوند سندره بی خبره له دنیا وای د شپانه د شپېلې ژغ وای موږ له لیرې اورېدلی کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرې مې تراشلی زه او ته وای نیمه شپه وای پر جهان تیارې خپرې وای ما دې سپین مخ ته کتلی ستا دې دواړې سترګې سرې وای ما د خیال په شش محل کې در شودلې خزانې وای تا پسرور یشمینو گتو را اخیست که زردانی وای د خیالونو پتالونو د سپوژمی بام تا قتلای کشکی زی یو بت تراش وای لمرمرو می تراشلای تا قدرت شکلی پیدا کری تا پخپل کرشمی زما د خیال پر تورتمونو د بریشنا پا چیر خپرای هر قدم را سر درمی پا هر خوب کی را سرای زه به څنګه بې تا پایم ظلم با ته مې ډېوایې بس دا یو نوم راته یاد وای ته مې ژبې ته راتللی کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرې مې تراشلی کاشکې تل د وصل شپه وای کاشکې تور مخ د هجران وای لاس تر غاړه سره ناست وای یو مکور یو ګورستان وای او یا ته ممتاز محل وای او یا زه شاهي جهان وای زما د عمر وای د خزر خزانی د هندستان وای ستا په نوم تر قیامت محلونه جوړولای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرې مې تراشلای جهانی قلم دی جار سم د ته سرنګ شاعر یې خندوی مې مستوی مې جړوی مې جادوګر یې دا پر چا باندې مېنې دا ته څونه بختور یې هم سوزل کړې هم سوزیږي لکه شمع اور پر سر یې ستا نظمونه په پښتو کې هر شاعر نسی لیکلای کاشکې زه یو بت تراش وای له مرمرې مې تراشلای